زه خو به یو وړوکې غوندې راز پیش کومه، یو ورکوټې غوندې نکته به پیش کومه، یا داسې وګڼئ چې یو فلسفه چې زه پرې پوه شوی یم. ما ته معلومه شوه چې څوک څومره الله ته نږدې وي، څومره هم چې نږدې وي، هغه عمره به د مخلوق سره نږدې وي. دا راز ما ته د کومې معلوم شو، کوم ځای نه ما وموندو، کوم صوفي مې ولوستو، ما کومه آټوبایوګرافي وویله، کومه بایوګرافي مې ولوسته، نو ما ته دا کلیه په لاس راغله چې څوک څومره خدای سره نږدې دی، هم هغه عمره خلکو ته نږدې وي. څومره چې خلکو سره نږدې وي، نو هم هغه عمره خدای ته نږدې وي. زه په دې پوه شوم چې څوک د رب العالمین محبوب دی، نو هغه رحمت للعالمین دی. یعنی رحمت للعالمین چې څوک د ټول عالم دپاره رحمت وو، نو هم هغه د الله محبوب وو. اندازه ولګوئ چې په انګریزۍ کې یو لفظ ورټیکل دی، مطلب چې سیده اوچته یوه کرښه، او بل لفظ دی هوریزانټل. هر څوک چې څومره ورټیکل دی، دومره هغه د مخلوق دپاره هوریزانټل دی. څومره چې عاجز دی، څومره چې خدمتګزار دی، څومره چې د بل دپاره ښېګړه کوي، هم هغه عمره به هغه رب ته نږدې وي. عزیزانو، تاسو د تاریخ کوم یو هم صوفي وګورئ، یا په 1400 کالو کې هر یو غټ نوم وګورئ، تاسو ته به د دوی ټولو لنګر آباد ملاویږي. د هغوی په ژوند کې هم او د هغوی د وصال نه پس هم هغه به یو نه یو شکل کې ښېګړې کوي، یا به د چا خدمت کوي. د هغوی علمي مرتبه په خپل ځای، د هغوی اقوال په خپل ځای، د هغوی صاحب ارشاد کېدل په خپل ځای، مګر د هغوی ښېګړې بې مثاله دي. واصف علي واصف صاحب وایي، څوک چې تاسو نه څه غواړي، هغه په اصل کې څه غواړي نه، بلکې هغوی تاسو ته څه درکولو ته راغلي دي. تاسو په اصل کې هغوی ته څه هم نه ورکوئ، بلکې هغه تاسو ته دا موقع درکوي چې تاسو هغوی ته څه ورکئ او خپلې درجې اوچتې کړئ. او قربان شم د سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم نه، تاسو خو مونږ ته ټوله کلیه بدله کړه. د دنیا ټول کیلکولیټرز دا وایي چې څه کېږي نو همغه کېږي، که چاله څه ورکړی نو هغه د شتو نه به کمیږي. حضور صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې وښودل یو پوره واقعه چې ام المؤمنین یوه چیلی قربان کړه او غوښه یې تقسیم کړه، او لږه غوندې غوښه یې پاتې کړه. تاسو کور ته تشریف راوړو نو تاسو تپوس وکړو چې حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها چې څومره غوښه بچ شوې ده، تاسو هغه لږه غوندې غوښه وښودله چې دا بچ شوې ده. حضور وفرمایل چې کوم تا تقسیم کړه، اصل کې هغه بچ شوې ده، چې کوم ورکړی شوه نو هغه پاتې شوه. هر څوک چې په تقسیم باندې خوشحالیږي، په ورکړه خوشحالیږي، نو هم هغه خوشبخته او خوشقسمته دی. په ورکړه څیزونه سیوا کېږي. او زمونږ اشفاق باباجي چې د هغوی مرشد نور والا باباجي و، به ویل چې اول یې ووینځئ او بیا یې وخورئ. نو بانو اپا ترې تپوس وکړو چې هر څیز خو نشي وینځلی کېدی. باباجي وفرمایل څه په اوبو باندې خو به یې نه وینځئ او نه په صرفو. ورکړه کوئ نو په خپله به صفا شي، تقسیم یې کړئ نو پاک به شي. په خپل رزق کې او په خپل اسبابو کې نور شریکول دا پاکول دي. که هر څه ځان ته ساتئ نو یاد ساتئ چې ستاسو به هم پاتې نشي. د الله د ورکړې نه ورکول دي که نه. تاسو ټول تش لاس راغلي وی او تش لاس په واپس ځئ. د هغه ورکړی شوي رزق نه هم د هغه د مخلوق ښېګړه وکئ. څومره صوفیان مې چې ولیدل نو د هغوی خدمت مې وکتو. تاسو دا اندازه ولګوئ چې د هغوی د تلو نه پس هم د هغوی چې کومې نښانې دي، کوم ته چې تاسو او مونږه د هغوی زیارات وایو، هلته هم مرغۍ او کونترې دانې خوري، هغوی ته هم څه نه څه په لاس راځي، هلته هم یو لنګر روان دی. د دې سوال نه بغیر چې ته څوک یې، ستا کومه قبیله ده، کومه فرقه ده، ته کوم ځای نه راغلی، ستا کوم رنګ دی، تا خو لامبلي هم نه دي، ته خو صفا هم نه. بغیر د دې تپوسونو هر چا له هر څه ملاو شوي دي. د دوی د مزاج یو غټ جز ښېګړه ده، خدمت دی.